افغانستان کې د ټاکنو پښپور راځو کې بمو د ټیرو خلکو پرګوتو رنگلې د لوي رنگ شوي ګوتا په دې معنا د چې تصویر را یا ورکړي خو هغه وی چې د دې پروسی مخالفت دي رنگ شوي ګوتا په خسترګنه ګوري په ټیرو ټاکنو کې را یا ورکون کې ل لوی ګواخونو سره مخ شي هتا ګواخل شي چې کبر خواخلی ګوتې به پریشي افغانستان د ټاکونو لپاره یو خطرناک ځای دی په روان کال کې پر ټاکنیزو مرکزونو او سیاسي غوندو څو خنړې بریدو نشوي دي خو امنیت د ټاکونو پر وړاندې یوازینی ننګوونه نه ده پر دې ټاکونو د فساد او درغلي تورونو هم سوري غړا ولاوه زينه مهمه اندیښنې په دې ډول وي په یو زلزيات ځان راجستر کول او څو زله رائے ورکول د رائے د صندوقونو ډکول یا په کلاس مهمه د رائے ورکونکو غوښل د روان کال تر جولای میاشتې په پینځو ولایتونو کې د راجستر شوو کسانو شمیر تر اصلي نفوسه هم ډیر و په 2014 سمخال کې تیرې ټاکنې دومره جنجالي و چې نشته و کورانه جګړه پیل شي مخې هلونه ویل شو چې د امریکا په منځګړې ټوب د واک د شریکولو هوکړه وشوه نو تازه لی تهوپی ته دی حکومت د ترغلي د مخنیوي لپاره د یو شمیر ګامونو د اخیستلو شمنه کړي په لومړی ځل با لبایومیټریک سیسټم کاراخستل کیږي دا اعلی د هر راي ورکوونکي د ګوتو نخا او عکس اخلي او د دې تزمين کوي چې هیڅوک تر یو ځل د راي ورنکړي خو معلومه نه ده چې دابایو می ٹھیک علاوه څومره با ته بار وروړوي او آیا د هره ټاکني مرکز ته پر وخت ورسیږي کنا هغه افغانان چې د خطرونه مني غوښتنه به یې داوي چی راي به وشمیرل شي او نتیجه به ورکړي کپټاکونو کې هر څومره سونه هم وی